Ναι. Σαν ψιμπέλη. Απ' τομάμ αβάμ και τομάμ σιάσι πάρτιο και σεβερ σοσάιτι και τανζίμο και σάιρο, δίβορο, δάκτορο και اور پروفیسر صاحبان کا مشکور ہوں کہ ہمارے سوابی کے لوئے جرگہ کے کال پر آپ لوگ بہت دور دور سے تشریف لا کر یہاں پر آئے اس پر میں آپ سب کا بہت مشکور ہوں اور سوابی کے پولیس انتظامیہ کا بھی مشکور ہوں کہ اس نے ان سخت حالات میں اس جلسے کے اور جو مشال خان کا جو قبر ہے وہاں پر ختم القرآن کے وقت پر وہ ہماری حفاظت کی ہمارا ساتھ دیا ہمارے ساتھ تعاون کیا ہم اس کی بھی مشکور ہیں پیغام میرا یہ ہے آپ لوگ تکی ہوئے ہیں میں زیادہ وقت نہیں لوں گا میں حضرت علی کرم اللہ وجہو کا ایک قول ہے کہ معاشرے کو مجرم لوگ اتنا نقصان نہیں دے سکتے جتنا سمجھدار لوگوں کی مجرمانہ خاموشی دے سکتی ہے اس حوالے سے میں نے جو پہلے دن بات کی تھی اور میں نے یہ کہا تھا کہ انصاف تو یہ ہے کہ میرا مشال مجھے واپس مل جائے وہ مجھے واپس نہیں مل سکتا اس بات پر آپ بہت غور کریں تمام والدین غور کریں تو میں نے جو بات کی میں نے اس دھرتی کے تمام مشالوں کی بات کی تو میں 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 خدا کیلئے تمام والدین سے تمام سوسائٹی والوں سے حکومت وقت سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس بات پر ذہن سے غور کریں جذبات میں نہ آئے اور اس دھرتی کے جتنی بھی مشال ہے بچے ہیں بچیاں ہیں اس کی اس کا علم حق ہے اور لیکن جب وہ یونیورسٹی سکول کالج جاتے ہیں تو وہاں پر علم سے پہلے ان کی زندگی کی حفاظت کی جائے اس لیے کہ ہم میں نے خود دیکھا ہمارا جو مشال تھا وہ ہمارا اساسہ تھا ہم اس کو بہت بہتر جانتے تھے تو جو ہمارا اساسہ تھا تو مجھے امید تھا کہ یہ اساسہ ایک دن اس تمام ملک کے مظلوم عوام محنت کشوں ذلتوں کے مارے بیچارے لوگوں کا اساسہ ہوگا لیکن وہ ہم سے چھین لیا گیا لیکن جو چھین لیا گیا تو مجھے امید ہے کہ ہم اور آپ لوگ سب مل کر اور ساتھ دے کر تمام ترقی پسند لوگ تمام قوم پرست لوگ تمام باضمیر لوگ امن پرست لوگ عدم تشدد والے لوگ مل کر ہم اس مشال کے نظر کو جو ہے نا آگے لے جائے اور اس بات پر یکجا ہو جائے تو یہ ہمارے ملک اور ہمارے عوام کے لیے اس میں بہت بہتری ہوگی اس کے علاوہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ریاست کی بات ادھر ہوئی یہ بات صحیح ہے اس ملک کا ریکارڈ معلوم ہے یہاں پر کبھی کسی کو انصاف نہیں ملا اس بات
को हम समझते हैं, आप लोग भी समझते होंगे, लेकिन इस चीज से जो हमारा मकसद है वो ये है कि ये जो रोशनी वाले लोग हैं ये सब इकट्ठे हो जाए और ये काफिला जो है ना चलता रहे और अपने मराम को पहुंचे। तो मैं अपने बातों को एक बार सब आपका शुक्रिया अदा करता हूं। और रियासत की जो बात है, रियासत ये जालिमों के हाथ में डंडा है, ये हम और आप सब लोग जानते हैं। तो आप लोग अपना हिम्मत बनाए और ये डंडा जो जालिमों के हाथ में है, तो आप तमाम मेहनतकश लोग, गरीब लोग, कमपरस लोग और तरक्की पसंद लोग इकट्ठे हो जाओ, एक हो जाओ और ये डंडा उन जालिमों से छीन लो। मैं वाला बांधे द टोली मीडिया हम मशकुरियम दुडुम्बायरा देना द सोशल मीडिया हम मशकुरियम द फेसबुक दलारी हम मशकुरियम द टेलीफोनी की लारो न हम मशकुरियम चाहगई माँ कमरुम्बाय खबरों उकड़ा जड़ेर गरीब सड़े माँ और दही जमा मलगरतिया उकड़ा द मशाल पहावाला और ब्याह द मशाल पहावाला द वतन द मशालुन पहावाला न ज द खपल طرفنا د خپل خاندان له طرفنا هم چې کوم دینو د دوی مشکور یم او دویمه خبره دې کې دا ده چې موږ زه ستاسو مخکې زه چې هر یو کار کوم زه به هغه ستاسو په مشوره باندې کوم او ټیک د موږ د امن لارې خلک یو او زما دا ایمان ده چې نن ټولی دنیا ته د باچا خان بابا د عدم تشدد د لارې ضرورت دی. زما تاسو سره دا وعده ده چې زه به تاسو ټولو نه مشوره اخلم، هله به یو کار کوم او ټیک ده غریب به یم خو زه اس قسم یار په خپل زړه او ذهن کې نه لرم لکه څنګه چې مشال نه لرله. دا بل تاسو به سړی شوی یی، تاسو ډیر وخت موږ له راکړ، زه به یو څو شعره دوه درې تاسو ته خپل ووایم چې مې قدم واغست ملګرو نو قدم په قدم وخت مې په خپله ش رهبر په شامې ونه کتل او ما په ساحل د واپسۍ کشتۍ ته اور ورته کړ په اشتها درون سحر په شامې ونه کتل او ما د ضمیر بولی ورنه کړه په بازار د هوس حالاتو ډیر کړم او تر په شامې ونه کتل او د رنګ او نسل نه بغیر د محبت استازی لارو کې ډیرو هم سفر په شامې ونه کتل او چې نور سنو ما اقبال ته غریبي پیغور شوه خو چاته ټیک مې نه کړ سر په شامې ونه کتل